بسم الله الرحمن الرحيم خلاص خلاص زي ونيو فيديو سرا من قناة خان تلاش جيمنج تا نمغارن تاس تيو فيديو ولا نيكو مهلا ده فاهم شيء قناة در سرا سبسكرايب كاي دبل ايكون در سرا هو يو فيديو لايك او شير كاي رازو جيم ستارت كاو سلطان سلمون يو مسابقة لرو نمغارن تاس تدا بدير لند دول سر ختم كم دا مسابقة او ديو دول بكنا كاو لازم اول درد صدمخه یو خوراکت او کوټه چې یو خوراک کې ټول کا واغه چو مهمه خبره غوي او زه خوراکت او د پاره ځینې فارمونې چې مثال دا د مړو باغ د اچو او یو د پوجان کوټه چې موږ غواړو چې پوجان واخلو زر زر د گیم زر زر ختم کو یو ډېر غوښنه پرځ دل چې کومه د چې هغه با ډایرک ملي تر راځي ديفاي سيستم بار ديوال نه تاو مدور الله سن کی دمر دول سو نه فرخ لم زر زر دا دی پرشت جګو بس سوس پسو کو را بشو لگی هو وزن تا وی کو او بتاو تر راغه چې دا غلط زمون کار کار شروع شي یو دو کور اچوم ځکه چې ما سره خلک چې په پلیټي کمه ده او اوس اخلم یې لږ څو پوځیان نور اخلم زه نه ټیک کمه ده کومه کوشش کوم چې زما نظر کېږي دا ګیم ختم کمه په ایزي طریقه باندې ډېر ایزي طریقه باندې ختمېږي خو په دوه دقو کې یو دقه کې ختمېږي دوه دقه نه یو دقه کې لا ختم شي خوند نه کوي هسې غواړو چې لږ ګیم نه خوند واخلو رب شو زه غواړم چې ډارې کې ختم کړم دا زمر چې اسنه خو اسلامي بس راغلم مرګ سي اړم باندې اسونو باندې ختم کوم چې څنګه کی ختمي یې کنه را لا ټیک ته بار خلک دا اوس څه کیږي اوس وسره وګورو دوستانو چې واړم دا ډایرک ختم کوم اگر کو فوج لري بیا هم څه پوز نه لري دا زه یې پوز مقابله وکړې شي زه دې سره څنګه کوم دې سره ما کار نشته ما زم دال دو درېګه ما بس څه کوي څه کیږي دوستانو کوشش کوي چې کله ټیک کوي تاسو گیم نیوز سترنګ هولډ دی ایچ ڈی سترنګ هولډ سایډر ایچ ڈی نوې ده موږ نوې نه دی بیا هم زکه شو کوم چې زره ختم کوم لازم دی بسی لازم املکو مو په دې باندې دا ختمو ما کوشش کوم چې سمره زر کی ختمې کوم ځکه ویډیو دې کې چې سمره وخت لرم تاسو کولای شئ دا غزنه د تیګو کاروبار هر څه کولای شئ دا غزنه تی کار شروع کړئ ما غاني واچوي چې دې دروي سي درګي دې د بار نوې نوې ترکی دې ډېر ایزي ایزي او به نور ګیمونه کې سره وایو بلته څنګه وو څنګه وو کوم را څنګه کوټه ورته ختم کړم اوس بلاو شي دې بس دا به ختم کړم
دوم شری پسان طریقہ باندې هیله د چې ګیم خو ښه وي دوستانو خو هم دینه غسه وي او نو ویډیوګان کې د خیر ان شاء الله نو ویو ګیمونو سره وړاندې کو او تاسو نه خوند واخلئ چینل سره لایک ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ مننه دوستانو